أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب المبين. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. سورة الرعد. دا صورت مکی دے یا مدنی دے کے مفسرین و اختلاف موجود دے. صحیح قول دار ہے چې دا صورت مکی دے. ربط د دې صورت د سورۃ یوسف سره دا ده چې سورۃ یوسف کې مسله د توحید په دلیل نقلی سره ثابت شوه. نو په دې صورت کې عقلی دلیلونه او مثالونه ذکر کړي. دارنګه په هغه صورت کې اثبات د صداقت د رسولو، په دې صورت کې د شبهات او جوابونه ذکر کړي. دعوه د صورت د دې صورت دو دعوی دي. اوله دعوه اثبات د توحید د په پنځو طریقو سره. اوله طریقه رد ده په څلور اقسام د شرک باندې. شرک په علم او په تصرف کې. شرک په علم کې ده او په تصرف کې ده او په عبادت کې ده او په دعا کې ده. دا په دیارلس آیاتونو کې ذکر کړي. دویمه طریقه دلیل عقلی تفصیلی دي او هم دیارلس ذکر کئی په حذف د تکرار سره. او څلورمه طریقه پنځه مثالونه دي. پنځمه طریقه مقابله د پمیند صفاتو د موحد او د مشرک کې، چې لس صفات د موحد او درې صفات د مشرک ذکر کړي. داوم دیالس. دویمه دعوه اثبات د رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نے په جواب کولو سره د شپږو شبهات. تفسیر د آیت اولا. په دې آیت کې ترغیب د قران ته په درې طریقو سره. اول اعجاز د قران په ذکر د مقطعات سره. الف لام میم را ده. دویم تلک آیات الکتاب او الکتاب نو مراد کامل او عظیم کتاب ده. او دریم حکم حقانیت ده دی. او پرستو جملو کې زجر ده په ایمان نه راوړو سره. الف لام میم. الف لام میم را. الله تعالی د دې په مراد خپويږي. تلک آیات الکتاب. دا آیاتونه د لوی کتاب دي. والذی او آغاز انزل چې نازل کړی شوی دی الی کتا تا من ربک د طرف دربستانه. الحق حق دے ولكن اکثر الناس لیکن ډیر د خلکو لا یؤمنون ایمان راوړي. الله الذي الله تعالی ذات رفع السماوات چوچت کړي د اسمانونو بغیر عمدن بیس دستنونا. ترونا چې تاسو وینئ. ثم بیا استوا برابر شوی دی علی العرش په عرش باندې. علی العرش د عرش د پاسه. وسخر الشمس وسخر متابع کړي دي د حکم خپل الشمس انوار والقمر او سپوږمۍ.
کلن هر یو یجری چلیږي زی لاجل مسمى وقت مقرر باندې یدبر الامر انتظام کې د ټولو کارونو یفصل الآیات جدا جدا بیانې الله تعالی دلیلونه د توحید لعلکم ذی پارا بلقاء ربکم چې ملاقات رب تاسو توقنون یقینو کوي تاسو وهو الذی وخاص الله تعالی ذات ته مد چراغ کړی دا علاوه د ازمکا وجعل فیا پیدا کړی دی پاغي کې رواسیا پاخغرونا وانهارن سندنا ومن كل الثمرات او د هر قسم میونا جعل فیا پیدا کړی دی پای کې زوجین جوړې اسنین دوا مراد دا دی چې په ټولو بوټو کې جوړې یعنی مذکر او مؤنث تا دویم دلیل دویم قول دا دی چې مراد د زوجین نه دو قسم لري لکه خوږې او تروي وړې دانې او غټې دانې لمدې او وچې تورې او سپینې شنې او سرې وغیره وغیره یغشی اللیل النهار یغشی اغندی اللیل اشبا النهار ورستا ان فی ذالک یقینا پدې کې لآیات ډېر دلیلونه د توحید دي لقوم دا قوم د پاره تفکرون چې فکر کوي سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین